تر په وچه زورونه باندې میکنه ولکه دغه راشه خبري وګه وای ناراضی را له خبري نوم دې سده یاره نوم بس سليمان دې بس سليمان دې که صرف سليمان بس سليمان بس سليمان بس سليمان سي دره دوه چې د کلی کې د کم زګینه تعلق ساتي کلی کې دوباره سره ګوره پر څخه پیره کړ کې خو نه دې موبایل دا ګوره نو کلی کې بس کور سره تعلق ساتي نو دا دا الله دې وکړو ماته یره چی خړی لیک سی وچا او بھائی مونږ د ډب نه تعلق ساتو زه کور ریس تم بډب باندې سملو دا را دوا یا دا کور دې کم زګی سره تعلق ساتي کور مې ته خپل سره تعلق ساتي کم خپل سره الهګه مسلمانا ها دا کم خپل سره لوی خپل سره دا مونږ کړي کې خپل دغه سره تعلق ساتي نو خپل خونه دی نه وچ خپل نه وچ خپل نه نو چې خپل شي څنګه وچی نو بس مونږ په خړ باندې ادب غواړی ته خړ مونږ وایو وای ته بده په شکل بارونه پیرا دي بده ته بره برولې وره دارا ته نو غواړم دې دارا ته وای کلی کې ملګری نه هغه ته مسیج ورکي نو بس کلی کې ملګری مسیج دا ورکوم چې بس پل پل کار روزګار دی گئی ها او داغه دا مسافر نه نه جوړي ول ته نه جوړي کې ساسو کالو شو زما خو پړز میاشتې شو شپارز میاشتې نه سې جوړ نه کړه ولا راه راغې انا کډې رنگین ملګرې دي دا را دوی په شپږ مېشتې کې څه جوړ کړه په شپږ مېشتې کې میشن نه جوړ کړه خو بس زما راځم غروز کوه